دا ژوند تلویزیون ډیرو درنو او قدرمدرونکو په سلام مول مومان زم خدای دې کې چې روغ جوړ خوشاله وبوسي کې قدرمدرونکو یو زربیا بشیر احمد عطا 64 تر اغله ما ژوندون ميل مخ پرونه ده د تیر په تیر راسربيان یو 10 ميل مل چې تاسو هغوی پیجنې همیشه مو دغوی تیر په تلویزیون لو کتلې لیدلې ده او همیشه مو دغوی توده او ګرم بحثونه لیدلې دي دغوی خوږی خبر مو هم اوریدلې دي نو جنرال صاحب عبد الواحد طاقت پر خبرونه کی را سره من مده ژوندون ترغل موږ سره په ژوندون خبرونه کی من مده دا, دا چې جنرال صاحب عبد الواحد طاقت نن موږ سره په خبرونه کې برخلري او نن سره په خبرونه کې د مالتی سره کېږي دوی سره بنند ځړ خاله کوو دوی سره په خبري کوو ځکه چې زمنګ د خبرونه سیاسي خبرونه نه ده ټولنیز خبرونه ده نن بنو دوی د ژوند څه هم ځان خبرو د دوی دو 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 تحصیلات څه هم ځان خبرو ځکه چې جنرال صاحب خلونه نه هویدا له نوم نه معلومه دشي دوی نظامی جنرالاندی جنرال او आमदारنګ بی بیا څوک چی جنرال وی او تخلوس طاقت وینو بیا هغه حتمانه زکه چې مونږ غو په پښتو کې طاقت هغه یو څو غو بیا چېش زور ولري تابول هغه تم طاقت کی دا یو څو غو چاته دی احترام په خاطر او نوم ورکی او لقب ورکی هغه نو جنرال سبنور معلومات مونږ سره شریکي جنرال سفسړي مشي وخت نو په خیر په خیر اخبرونه تا مننه سلامات وسګي او ول له هرڅونه مخکښ تاسو نه ډیر زیات مېره مونږ له شه زمره وختمه او ما ته مېرجب خلای چې تاسو د میډیا لارو نه زه خپل افغانان سره د خپلو ملګرو سره د خپلو هواخواهان سره مخه خبرې کوم او د ماغه ګوري او د ما له صحت نه خبرې کیږي د ما د سلامت نه خبرې کیږي او خوشالۍ کې سزه جوړیم د ک ک ک ک و زیخ پاریس سیس پلانای ډیر مرز ده دلته ده د خرابه و زیډی رزرز زړه خرابه یې بې نو ډیره مېرمنې تاسو نه خدایم خوشاله را د تاسو ته د تاسو تلویزیون ټولو کارکون کوته او د تلویزیون ټولو درنولې دونکو ته سلامونه خیله مرانه طاقت سے بالا خوشاله ژوندۍ وسیږي جنرال سیب افغانستان کې هر څوک چې یو رسنۍ کې کار کوي ډېرې مینه وال تر نه خبري او ډېر کسان چې ټلویزیون تر ازي سکرین تر ازي ارغ خپل خپلوان پیژنی ډیر کسان یوهي په معلومات پیدا کیږي دا به کوم ولایتي د افغانستان د کوم سیمه وو سیدون کی خو ډیر کسان چې د وګو سره بلاتیان لري وګو سره مثلا له ژوند څخه خبره دي نو بیا مونږه له وګو سره د پختنه کوچه د افغانستان د کوم ولایتي څخه چیرته موندای شي خو دا چیرته زیګیدلې او تعلیم او تحصیل پڙهو به ورس خبره کو جن راسب کو تاسو ته وي د افغانستان کوم ولایت کوم پیدا ښوي دا چیرته ژوند کوي ز ویرم افتخار کوم په دې باندې چې زه افغانم نه او ټول افغانستان د ما ته یو کور ایښتل لري بالکل حتا کله افغانستانم و وو وړاندې لاړو د سیمه د سیمه پورې مربوط یو څو کېم او بیا په دې افتخار کوم چې په افغانستان کې پښتون ته برپورې تړالایم او بیا د هاس کوغرو د جګ شملو د ټاټو به د پکتیا اوسېدون کئ خا <تصفح> خډیر مګا نیمه کوچی دمه دهقانی ده کورونه کځه غدلم او ما ماخم په یو ماراکه ویلو مګا خوښ نه کړ راتله پکتیا په لارکه د لماری په سیمه کې په ځدرونو منټقه کې ز دلته ته ولود سلام کاه نه نه خو کوشانو دغه سي عمرې بلاره کې به تولد کېږي په دغه شوه د سر ته وی په کالوې کې به د کی دي دی بهسه تقصوب صبرې بالکل خو له برې داشه ده کوشانو نو په دې مخه خوښ هم سکو چا بالکل په دې مخه انتخاب کومه ذکر دې څه پغه ای جنېټیک لهالزه دې ا نو پیغام دې دابا څومره ریښتې دقیقې چې د نوسان په سرشت کې دغه د جین جينېټیک هورمونونو دا تاثیر لري بالکل بیا لټولونه مهمه خبره ده دا چې د هغه سموحت کې څالته تعلیم نو مكتب نو درس نو او پدیر زور او جبر باندې به چې موږ په ټول قوم کې سلو غلکانو کې بلس کسا هغه هم سیده چا په چا وخت لا دا وت <تصفح> مکتبت او زه خوش <مش> وختانه استه شپ <مش> کلونه ما <مش> د خپل سر په تخته دلم د ملګرو <مش> سره یالکانو سره مكتبته په تل ما یو کل اندغه شلاغه فخري په بل کل دوم سن کې شامل سولم او غم د بل چاپ واسطه د نه نه د بل چاپ بدل کې دیو سړي د زوي په چا خل او غره ان ما پلار تول وای دا 200 روپیه وختله تا زوي خ بيدغه خوېدلې خو بيدغه خراب شوی ده مكتب ته زی نو د د ما د زوی په اوس د دای لا هغه د ماپلر په غو پسو غوا وخت لا واغه غوا شو دیم خوله او مکتب ته متلم او دغه ش د ما نورونه هم په دغه غه هم په دغه ترتیب باندې په مکتب کې خرصول دی بل چا په اوس باندې د نور بدبختی دا و سې دغه خلکو د مکتب نه تېخته کوله ا <coughs> خبر نه بل خبر را پیدا کیږي کله چې مغ نادر خان ته پوه چایونی ولا د مغه پلرونه راغله په کابل کې د نادر خان سره کې نصل نادر خان ورته ویل چې غوړي بوس په ما ماروک نو هغه خدات او کوله چې اوس بو راتوای وزیران د رات مقرال کانون تعلیم او تربیه تور دور 3 دريشه غوړو درې یا اوس مکتوبونو و نه راکه جوړه ها راته خبره دا ترخان خدای غوختل او خو دوستو و په دواله سر دامه د سرومانل وای بل بل وای اسکریتب مګن بیا ها وای معاف او تر اوسه معاف د لاسکرینو معاف هات د مګله خاطر شنواری بابته درم چې غواړي درم بسرکونه نراکتیره سركونه نماخه د استاد ومنتقد غسیما کف ټول پکتیا خو ټول پکتیا پکتیا پکتیکا خوست د ډیټور مشرانو دا خبر ورته او د درې وړو سرومنلې او تر اخر پرې پېچ او پاونا کړ او په دغه خبرو باندې نادر خان غدار او پاوک ني مکتوب ورته جوړ کړ د ورته سركونه وایستل او ني ورته ني عسکريته بوټل زکه ښاریتہ بولم یو الته فرہنګ زکه الته جرأت اخلي الته تکلکیږي الته شواز زکه دور خبرو باندې پویان پویان او د وطن دفاع کې او د په وجود کې دا د اساس د وطن دوستی دا لا پیاوړی کیږي نو دا تر مخه په دا رقم باندې راولو مكتب ته د خدای پاک فضلو چې بخت د کتاب دروازه خلاص وا او په دې کې ډیر زیات رول هم د ماده مورو د مګ په تعلیم او تربیکه زکه دې رې پلاړ یو مټرکې سړایو او شاسي باندې او نذر خان دوی باندې کړو څارل سکلای باندې خاناتې رکړه او دلته په دې ځان کې باندې یو د ډاکټر صاحب نیکوم باندې او د باندې یو د واړه یو ځای نو امر د مور تعلیم او تربیه هغه بیسوادو موخه مته دا طالب د هر ساز کې شوه او سره ما ته کرکر اورودله نو سلطناتي استبداد په مقابل کې سیدا ش ظلمونه کړې دي د موږ د ژوند د دغه ورو نه وکاسې د پدمزنګ چې راځي او بخیدا ته په نادر خان څورته بدهږي او دوه ورته باندې خلل څور له سوله سکله دا حرو راز دغه درس ما ترا کول کیدو او کرک او د فرت د سلطناتی استبداد سره د ما په وجود کې پر اگ راکه تاوی د پمغه کوچنیوالي تا تاسو کله څه زال مای سولم او تلم فون تونته فون تونته کامیاب سولم نو فزم محمد خان خولای د غرق رحمت کې د غوت خان تبوتله د غوت خان سره کېنه ولم واي په پروگرام کې دې شاریک یاده کو دا تا د وګصاب د سرطان څنورز یو رسې ته جلیلو ما ټول وای رامدایم البته وای شي کې مل فونتون وای فونتون به بیا د شپې وای لا سره کوي د ما زوي بچایم او د جمهوریت رخیټینګي کې خلکو کې بوله سولې چې د کامیاپ سره کومو خوادم روبي ا کامیاپ د برټکوټه علاقه دار خا خير اولين د داود خان لپاره ولا میاسکې چې په افغانستان د سرطان باندې موږ کو دا تاو کر جمهوریت انقلاب مو که او په اسد یا سمبولا کې زالتا یو کال سو میاسوي لپاره اندازه مټ کوټ خا خير کله تاسو مټ کوټ خلک نه پختنه کوي چې داود خان په کوچا اندازه خل سو مې بدرتوي خا خير او په ویالم په افتخار کوم په داوره باندې ګالي جنرالم چاراسه کې علاقه درم او سوموده بیا د وزار داخلي د تپتیش او زوسولم او زوی تپتیش وزار داخلي ترڅو پرسه نجوم هریټ بیا په داخيرو کې ایراد د سواردیا او ختون نورسته یا د سوارد کوډاتا دوم د سوارد کوډاتا نورسته بیا ایراته لالم او په ایراد کې الته خاروالم د اوروستاس <applause> أو دا اوغه خبر صاحب الاسلام انس زخه ورالم زه برطرف به برته بارق <applause> شفیب امیر دی رئیس اطلاع او فرهنګ یا اطلاع او کلچر مقرار کړ او دی اطلاع او کلچر کې ماته د طاقت لقب ایراتیانو راغ او ما که دا دې حتی خلاص ان الټراتور لس مقاله سر مقاله د لیکل د بدی با اخبار باندې باندې ولکو چې چلون کای صوت عبد الواحد مال عبد الواحد وای دا تخلص خو کله به تلاتوم کې خو کله به طوفان کې خو کله به تندر کله تشه اخر یو د منخه کې دلترو وتلم بیا دوی ویل چې دا ډیر بیا وسلیدا طاقت په معنا دی اوسلا <applause> دا ډیر وای به طاقت ده خو به طاقت ډیر نه وي طاقت ده یو شاو او تل ویل بیا یو مولوی سوانبری خدای دې وکړي مولوی سوانبری ویل وای بس پېدام ک اوصوله کې عبد الواحد طاقت نور هغه وخت نه تاسې د دېغه وخت دا کی خو په معنا د حوسهله زور نه او حوسهله باندې خاطر جنرال سي نظامی زکه مو چیرته وکړي نظامی زکه مو کړی کی کوم نه دی کړی ما نه ز د نظامی افسر نه ما ریشون زاین نه دی لای ما رې پونتون نه دی لای زموږ کی مامور د دولت ما او په خاط کې د بګه رتبې تعدیل سوړي هغه یعنی بغیر د نظامی زکه ته جنرال یاستې او او استخباراتي ز در ګلرم ښه استخباراتي او ز د استخباراتو جنرال او خاك. توران جنرال ښه دی خياني په ملکی بار حکیم چې استخباراتي کار کوي کوي استخباراتي غوښوم مثلا جنرال یې د اوت خان وخت ورته کوم له زو علاقه دار او امیر د اتلات کولتور او یو دم راغلم निजामي ارت هغه می استخباراتي بندست استخبارات او کارمندان نظامی رتبې بللره اودې به رتبې متعادل کړې څوک چې پولیس تله و پولیس سکې رتبې تعدیل سولې څوک چې استخبارات او پي استخبارات کې رتبې تعدیل سولې شایده کسان به یې ثقبه نزاغتلې ورته پورډو کې وې رتبې تعدیل سوي خوغه په تدریج سره به ګه ارتقا کوله زې دي جلابات په هماسه کې دي جلابات په قهرمانان قهرمانان هماسه کې جنرال سولم خا خير او په داسه حال کې جنرال سولم سال تامید ګل برترپس نو باټو څو څو ور پهښنهات څو یو دی جنرالي ډاکټر سم نمان او ویلي خلک وایي چې د خپل خپلوان لیګلی جنرالان دغه تبلیغاتوب او داسنه ماګټولاته چې زخمیان سولوا شیدان سولوا چې د ارګل شهید د بارګزای شهيد نور نور سلام زخمي مګه ډير لس کساز و دي راغلو د څلورختو کسونه دې سپه و پرمهر شپه زکه جنرال او یو څوک لقب د جنرالي چادر کالته بله لقب د جنرالي چادر کړه جنرالي چادر جنرالي ډاکټر سبلجو بوله یو فرمان راک او دغه فرمان په نتیجه کې جنرال دغه د دوري جنګال څخه بخنه سره تاسو د داود خان دوره کې مو هم کار کړی دی ډاکټر نجيب دوره کې مو هم کار کړی دی د چا دوره درته خاوه د چا دوره خواندوره د افغانستان په ګټه باندې حکومت دوره کا دوره د داود خان دوره ځقخه له شرو نه زاهر شاہ په نسبت د زاهر شاہ په نسبت د داود خان جمهوریت ځقخه سيګي خلکو ته خطاب څ کومو <سكوم> بياني د وتخان ورخه هغه مرام او هغه برنامه او هغه پلان او هغه قانون او هغه پلیکول هغه هرڅو چې موږ د خلک په جريده کې زه خپل مرام د خلق دیموکراتیک ګوند مرام نشړکړیو دیغه تقریبا عین کټ ماته موږ رقم ث برنامه او پرګرام او دیغه د تحقق د پرمبارزه کېدل کاغه مبارزه کا به وسوي نو په ظلمین کو د تا نه وې کړي په دوت خان باندې موږ په موږ پرګرام باندې روانو امغه شتلې وای په یغه صورت کې افغانستان به نو بدورځ لیدلې و نه بداد ناخاله وی او نه بدغه سستونځي وځد تر دا و سپيره رواني هغه ډېر ډېر ښه دا وروه بیا لیغه نو روسه کلسی داوت خد په جمهوریت باندې کوټه اوس ولا خرابه دور رااله دي فظلایمن ظلم دی غاستبداد دی په خلکو باندې کو په لګونو نه ډکول لا ټول ډکتاو زوندې خه خول درخته او په هیڅ وجه زناسمتای دولي او نه ملاتړ کوبه او سختم مقابله سره کړې بیا بندې کړم بندي پر د پولیسو رخې کوم او د ادم حکومت روانه کړو کچیرته د پدغش په افیذ لامین په قلیت اجب کې مر نشي مګه 57 سبه ادمې دولو یده място د شهره سره دهلې و القديم زکر او سبب د نه د حکومت تطبیق د مو ملک دله 15 خصه که د دی اندغه کودتا په خاطر باندې کدا چې د داو خان ترور د کړو داو خان مګه واپس لامین سره چاپو مخالف د مګه ټول ملګری وخصل ویل غاغته سفیران کړل مګه ملګری یعنی پرچميان ز پرچمایم هغه ګوند پرچمیا رټټ ټټ کړو دې ټول وخت سل څوک اوس او څلور زره اوس و د مګری مړکه خخه اف زلامین پهغه وخت په مغه وخت او ترما پورې سلسله را رسیدلې اوس دمو او څلور زره اوس او پم دوسبو کدا راستوبو دا تاسو پم دوس ملګرو سره کار نه ما مګه پم دوس کوم مل سووي هغه مګه ټول شکر د زونډیرا او ټول اخلاص نو دا بیټرینه دا ورو بیا دې غنه ورسته د غزلامینه د بابرکرمل دوره نسبی نسبتا هوا او موقلياتو دلته او خو د شهید احمد حسن نجبلا اثر او دوران د څلور کاله صدکو حکومت ک دا, دا بيد شورويانو دی غنه موجودات نه غوی په ادم موجودات کې سکوما ای ادارې د وژل کړل او کوم کار نه چې دوه کړل هغه قابل دی قدر دی قابل دی ستایش دی او ترنه نه پوره موږ په افتخار کوو او باید دغه نه دنه موادو کو تقلید وس باید هغه کټ مټر واخل وس او هغه تطبیق وس اسلامي امارات ته موږ په وړاندې لستاس او ور وګوري چې د استخبارات څخه جوړ کړو او که استخبارات د جوړکل د تا نظام جوړ ده که استخبارات نیو نظام نش زکه په هر ملک کې کتا اسرائیل ته لار شي مخ مخ به موساد به ځین کې ودري کی امرکی ته دی سی اي که انګلستان ته لارې ان انټيليجنس سرویس یا ام اي 6 دا به ځین کې درځي د صدا په دې قوت ولارده یا پاکستان کې ایس اي یا را د هندستان یو کې جی بی د روسیه د نور سازمانونه د دنیا اختصاصي سازمانونه یا پټ ساری سازمانونه د یو نظام دی د دولت سترګې وغوګوندي بالکل کسترګې وغوګونې پاک صفاء او خې ولیدل او خې واوردل هر څه میږي ټول کارونه جوړې درې موږ په ځاره دفاع کې موږ استخبارات لرل خاط په استخبارات د خاط استخبارات وزارت دفاع کې کار کوي یو ریاستوملار یو ډیر خویري اوسی د کومه ټول د وزارت دفاع پرسنل کنټرول لاندې هیڅ mm -hmm. ځای خیانت نه کوي موږ په وزارت د داخله کې استخبارات لار ماجو کړو کله چې mm -hmm. کل د مزار نارغلم زه خو دې مزار وایمنې شبرغان سمنګان دي د سلور اولاد د خاطر ایسم دوکالو دریمیس کله چې د اکسنو جوبولاده خادرې زه ولېګلم شمال ته د شمالي زون رئیسم بیا درې دوه کالو درمه استبداد راو وسړم د وزارت داخلي استخبارات میجو اغم سجوک لاره مسکو تالتم د درجن سکا اکادمۍ ویلا علت چې لاس تاسو په ختنه وکړو ما چې تاسو مسلکي تحصیلات چیر ته کړی کما ته داس په ختنه وکي مسلکي تحصیلات هم شه ځندل سبه که ته پر ازو په دغه دوه نه د وروکي لکه دی سردار داوود خان هم درنګ ببر کارمل ا داکټر نسیم نجيب الله په د وروه کې کومه د شجاعې بخته راځي وزم زه هم کې پاتې د چي د خوشالۍ خاطره یادسي خاطره چې هغه همیشتاته پیاديږي او ته په باندې خوشالکیږي وایي چې کار کې دغه څه وخت بیا راسي يره زه په هر وښه واه که ډاکټر سبزه نیمار کړي نازو ولې ښه اېس ډاکټر نجيب الله نیسو کله مو زې پته بلګالم په تروش چنده ها او که درسته لګالم چې اکاډميو وایم د درېجنز کآکاډميو وایم مولګ جنا الیتا سلا نتایج راولم آل تای دسه په خوشاله په زرو کې په خوشاله ولبد د یو یو دا جنرال سولما د جلبات حماسمه وګټله ګوري د جلبات جنگ دری په کې د پاکستان مخسر جنگیدل د ریسو ژورنالیستان د نړۍ راغله په پېخور کې اوسدل چې دوی فتو ګورځه قامت ګولې ليز براس ورزه کېږي ننګر افغانستان او په یوه میاسه افغانستان او به نجيري سکله پته نقشې ښکړي او نشانو نتروش کول ورته ليزه ده کوټلارزه دیسه کوټلار زو جنرال خلاص خلاص دا یو خاطره دا یو خاطره خدغه و ځکه ډاکټر صاحب ورته ویلو وغو تاسف د لاور تاسف د لاور ما ته په شنه د څو څو واره په شنه اتکاله او د دنمر په دغه ورځ یو ورته وای دمال طرفه مبارکي ورکه زه به ما غیم بزګ هم اعلانومنه پر اوګانو کې نه اعلانوم مهلانو نو خخه تر څوک مو هغه ده چې زو رئیس دی 2000 د ر څلور کال 2000 د کوم بلغه نه لړم د جلبا د جنگ سرهولو او جنرال سولم رئیس دی 89 ناته میداري د ماویند وزیرم د غا اداره ریاست ولیدونی ریاستونو څخه د موینیت اری لارو آی سېډ نو آی سېډ له ګوکار مخ جوړ زکه ټول افغانستان مفتشکه و نو څنګه ما وای رئیسان راغختي وای سره سر غزارې شره که ست لګ په رتبت ریځه کنه وای نو د خوشحالي خبره دا و چې کله زه غم را باندې را غي خوش سقوط وکړم ډېر ښه غمو اخو په ټول افغانستان را غو خوش سقوط وکړ او د پکتیا د لوي پکتیا خلک ټول راغله ډاکټر سمنجیب تاسو وروره دا و او د تا دروازې ته بیا چوس پکتیا ترغله ځنګ وس پکتیا تر غلی څخله کې یو ډیر مهمه او ډیره اساسي بیانې د ډاکټر صاحب د پکتیاوالو سره کړې ده وا پکتیاوالو لنګي تاسو یو ریکومېنډ کلیپ ولیدې یو لري تاسو مونږه دقیقو ووري درکسم سویلې نو ډیر وړاندن وروسته بعد ډاکټر صاحب وروښتلم ماته یلی چې کله یو کوښنای ځای ډیر مهمس ته په هپس دغه مقام چې دلته لری ځې یو ورکی جته مسکر الله فن نن سبا هغې مقام مقام نه زم پاجد رئیس امغه جېسته یې غواړي کل لارو وخرته وخه وې سبا لارو وطن جر سبزیته مو مسر لار مطلب دوه وستر آل ثیا کوبي سې وبناس د دفتر نو یاکوبي سې وراتوېلې موږ وزیرو ویلې یا بلصر د ځون دی پات کې گئی یا یو افته زکه خوش نې ولې د خوش ټول د مو قوتونه مر سره غلي دي او ګردې نش ته وې کوم کمانډانان پیداکه ملګريان دیولان ستاسو اونډایرو وباس نو لیگلېڅه دې جن لپاره رغتعله او ستاسو بیرته زونډایرو وباس قوت خو کوي چې مرناس ماورتل مالیا کوبې سټې ما مورال غړي ضيف کې ک چې خبره ده زبې په دوړ حالاتو کې تاسو سرخروي راځم کله <سؤال> دفعه مکرو مې سرخ روي بم او که شخص مخړه لیمو داکټر صاحب ته په کوینش کې شې لیکل با <سؤال> ته سره راځي <سؤال> وای هغه سره مل <سؤال> دغلت به مرمې خړه دي په خپل وینو به مخسوري بم سرخ روي ده او ویلو نو اور څه دی راځي او زه په کې ونه ولمچا په کرم وای هغه ول خبر دې تا خدای رکته او هغه شته کیږي زوړي جنگلیان لارم بل به ملیګلوي ته د مصالحه سره ته د روغې جوړې سره ته کادر د روغې جوړې کادر او ځا کامیاب او لاولو کامیاب تر اخر به په چا پکتیا رانه نه نه ولا ډاکټر سره ملګر مې راته توته لاله نن نه وې ملګر مې راتونه په دفتر باندې پناه یوړه او بغلا پکتیا ساتلو افغانستان سوقس څلور پنځور ځکه دغه پو تخ نه ستو د مجددي او ملګلا پکتیا ساتاله اخر موږ راوصل سره وصلو د پکتیا د تسليمو نوډما د پیر صاحب سره اندیوالیو ملګرتیا وو او پیر صاحب موږ باندې یو دازمو نکازر صاحب نک موليص او منাবী نک موليص منصور نک د غزوي څو سر وزیر د کورارید دغه د دې ترې موږ ډيري خیاله کې د ډېر ښه ښه په وخت د ولایتونو سقوط لکه طالبانو تیری دورې کاوه څره هغه تلیفون یې درته دا دا چې موږ به ورستګار ته دا به نه دا ربانی د سبا غټل مجددی د څلور 264 سبا غټل راغی عايسای پښوټه پاو چې دا 264 ته پچا او څلور به 100 پاره ربانی وټاکه د گورنر هاوس د پنده او او ویلیګلز دی او دای شرمول دی زلیل کاولي او بدبختانه د خ کارونه و نه سه دوی راغله جنرال سیفدی رضيات ممنوک فقادي ولن د د ماخلو د مينو روس بیا هم را ګرځو زمنګ ملتي او کوي قدرمون دې دونکو بیا هم خ راغلاس وې ما جنرال سیف عبد الواحد طاقت پنن خپرونه کرا سره مېلم ما د ژوندون خپرونه ده ژوندون مېلم خپرونه ده قدرمون دې دونکو جنرال سیف پو خانې په خانې خوندوري کې چې کی د په خانې کې ډیر زیات خوندم کې زه که چې خاغه خنای تاریخ چې چا نوی لیدلای مثلا نوی ولوستای نو, نو, نو جنرال سی به ډیره بیلګې دلته تا تاسو ته تا کیسه وکړي او تاسو یادونه خو سره جو جنرال سی کډ خپل شخصي ژوند په اړه راتوای واده مو سوه خړايده او واده مو چیر ته کړي خپل خواخه مو کړي د پلان خوخه مو کړي کپدانه لګ راتوای تخ ډیره مهرباني مننه ډیره ښه پختنه په هغې طریقې وکړه یو بل تلویزیون کې یو خورکی و ما ته لسه ته یو پښتون او سرسخ پښتون او فاشیس متاسب پښتون تاسو څنګه پرسیوانه کړئ ما و به چې یو نور کوي تاسو په پښتونۍ يم سعید خو نه په آشست يم او نه غیم سرسخت يم نو سرسخت متحسبم ها او د تاسو برنامه د دې حوصله نه ریزټول دغه قصه تشریکوم زسرنګم ولې مې کړې ده دا خزه <تصفح> نو شاید سل خواشګاران به ملرلي خو په دغه کې به مور ته خوخه کړو د لرسکله نه جلکې را ته خوخه کړو ہا او زه په دا وخت کې چې د 400 علاقهدارینو راغرزدل او وزارت داخلي هغه کوم د تفتیش ریاست کې اوسم دغه وخت کې په کابل کې موږ اوسېدل شو شهيد کې او د ممسګانو بس یو خبر اس ولا د ماد مور کبسوم اغه نسوي منځل کېدل ډير لوی دي ورته لوی دي د کوڅه مخاني کمزونه خو لوی لوی لستو لري او مريوي او شش او ګانډیو اغه ورتویل مور مې دا نه منځل کی وایځې منځم دا خبره مې کړې د خو تکرار راغله ویلې ځې منځم وای نیس منځلې ته ولکې ډېر نسو کولو اته 3 صبح ورتراول وای دا څکلو منځو و دا مې وشکا او ټول ټوټې ټوټې منکر ټول مې بلوم منځله دا مې په دوا پاک دا ګند او دا نور ټوټې مې وټوکړې برته مسر بقین پټې را کړو دا دا کمې بیا دا مور ورغله دی ګو کوړه وې د ځل کې مقترح کوا شاته وې دا ما د زویت کوم وې دا لقه وې مړې ولا کړو دا دیست او شباب افغانانه لکه پاګه وا کوم لګل دا خبرې بیرو دی نو وې نه نه درک ما مور ته پنځه لراله او ډېر خټو پنځه او شیلدوس او دغه ته کابل کې وو وو کوټی کلی کوچی کوچی وو نو ته پنځه خپلر پکته کې ته پته وګرځو لا خو یو مخو ده زه که چې زو یالاقدر یېږي اڅوک به دیږي ګوته په ونه یې ما یې ګوتلې دلې دي یي غاړکی وای یي ووګی وې په غوګو کې نننه په سولې دغه وصلو بیا په توپانچې راځلې دې دوی په ویلې کې شپږ غوډه ځکړې دي مې دې دې بیا پښتنو وکي چې دا سمانه paramagnetic کار کړم بس دا ګاروک دې درځه تاسو کېلون وي زه درس کړل نه کلمې سوادک او درس کړل نوم شنو پنځه تری کم که پنځه اسکلنوم خاخه اني جلی تاسو نو ډېر وړکې ونه ګر لسکولو دې هر لس کولو په خور کې درز کول غو نو به تاسو مرته نه ویلې چې دا زګالونه ما يراته نو تاسو څنګه اوسې په يرات کې به څومره ښایسته خلک دي څوبره ټول خلک دي څوبره به تهذیب به ادب به ټول هغه دي دا نروخه شاعران دي ادیبان دي ما ته و ناګل غوتې مې په دروغه چولو زنام زادم ها او بیرته سره غلم بندخانه او دا قسم تیرس وی و دام حکومت تیرس بیا هم زمغه قصه پاته و نه ما مور خبر کړو کنه او بس په 500 کال کې آ... زده پک د مازر ریسه خات مخرسول بیا نو په قوس مې اس کې موه په عمل کړم مخرسوم قوس مې اس کې د مازر نارغلم کابل کې کوزدا مې وکړس نن مې کوزدا وکړ دوه ورځ به مواد وکړه دا کله ماده خسرت ټول جایداد یې ته ضبط کړه امام شاه محمود و نه ترو ویلې سپداره د توته و نه او کوم تر په سټګول کې بس په خسرم مجبور سره ورخطا سره ورخطای زر او وا دې هرکه او سره نکلا مې مرمن درته نه و چې تمه شری سپینګي ز زبان او زلندې مور سره كلا دا مور زوندري کوه فتصوي نو په بخو بيتو الله شريف کې شهيد نه كلا تاسو دې خبر داس تاریخ نه ني خبر دا دي قصه راځي خبر هغه بيتو الله 15 تم کال کې لاړه بيتو الله شريف ته التبس دا خاينين ورغلل په خبر پاکستان انتي ملک الله دې جنټو فن ورته نصیب کې سالاده موږ دې مورګانو بس جنرال صاحب نوغه یې ته یېغه ورخته هغه ورخته یو هغه مرګ ورخته موږ ورته لزماته دي څوک ملنه کوي کله مرګ برا پیخي چې خدای دې به موږ ته دیدن نکي بس سالا ورته نصیب او موږ هم شونه زړل هم یې سرګم هم لن دینه نو دې کله دا ودا موده مرده مرګ مخه کړو کو ورستل بیا وکړه ماخه ډیر ما مرګ نه ماخه و ډیر په خو د ماشانه ولید بیا خل نه خل پښې د انګور خوکه سره جکدله بل ته بيڅوي راځي د مې غو حساب لري په یاد کوم وکره لکه مثلا د انګور چې زره د سرغه لود زره خپل زوي ته وکړم زوي د مشرو زکشر ولې نه دا که سره دا که حل کیږي ا څه غنو د ديبس نګرزي دل ځکه د ما مور ډیره په ګرانو او د ما مور باندې هغهم ګرانو او د سپیکر ما کاوز د ما مور کړه د ما نه د کړه دی ری کارونو مور اجر شي یور ی رات ویلیو سی اوجلکې مې درته پیدا کړې ده دم د 10 د سمټي دی دا خو ښه کې وچاګ لري هغه و کوچې ده وایدا که مټي د 10 د سمټي دی او دا کور ته 4 ورس د ټول دیولونه په سپیا کو ډکړي دي دا شي دا څه تا خلا دا کاري ګره کوي نه بیا دا کاري ګره وای دی په لاس خدای په غم مکه کړو نو بس دا کلامس تخ... هو یل سوي تقدير کیس... بل نه کی هغه خوشاله غنهم خپنه او, أو میرمن هم خوشاله ده <تصفح> اغه د تا ده سوال جواب ده چې هغه دمانه زړه سره خو څنګه کوم بمرې دمانه ډیره مریضه ده دمانه ډیره زیاته په تخلیب ده په خې خوږیږي شکر لريزه شکر نه لرم <تصفح> د ما په خېم نه خوږیږي اغه در دونې ساغل لري بشاره زکه سیاسه را ده سیاسه خو بالکل بساله جنراته ورته روغ سیات ورکه مونږ ورته روغ سیات دوا کو نو بس اګه دیغه وخت ژوند زندگی چې هر رقمي یو څه زما په نظر باندې د اوس حالت نه په څیر په وخت مثلا جګی دوره او د جنگ دوره او جنگونه زیات او یو حکومت بل حکومت بل حکومت راتل خو بیا هم دومره تشويشونه په ذهنونه دومره خراب نه ولکه څنګه چې اوس خراب دي لکه څنګه چې اوس یو چیشته تشويش مثلا اقتصادي برخه کاره برخه کې تشويشونه ستکه څنګه جندرسېب دې کله چې موږ واده کړي یا شلوار خب د ماده مرګ आवाज ورغلی <متصفيق> نو شلوار یې زور ته مړسوایم او دراسه ر مړسوي نو دی د بولن زليګي بالکل د جلبات ځکه بګه مګه خپل زانونه به خیدش بلنس مګه غوندی بیرته ناراضو ځنګو کنه مګر د ننګرهار د خلکو قهرماني باید یې رنکو د هماسه باید یې رنکو سي د ننګرهار د خوان دوماندو ته مګا اعلان وکړ چې تیاری راغلي د څلور تیاری دي تاسو به په ننبه یسي صبا بمبئی سي بلورز بمبئی سي دا دي نن تخليق او وړم کابلت ډاکټر سی د ننګرهار په تو باندې خوان دوماندو پیغام ورک دا څه پیغام ورک چې ډاکټر سی خدای مکه قچیرته دی پنجابی تور چاتل کاسیف قدمونه د ننګرار په پا پاک حریم باندې د جلابات داخليږي موږ هم ور سره ټول بمبار کا خدوی در پرې نه د درونټیر نه در تیرس دغه ها دا د دیت څوې د دی هماسیت دوی تور یو یو څوک هم لاړ ته یی بر ته خالي لاړې اسه کوم لوجستیکي موجستیکی نور ښکاره نه کړی کلیب کنا غبر سلاړې د د ننګرهار د خلکو قارهماني د ننګرهار د خلکو هماسوا دا حماسي د س کورو سمګه نفر نو سوي کې پیدا کول سي کرامي اورکو زپي شي چاتو ورکو ته ټول وسو د پکتیا او کورنۍ و د علي ډريور د رئیس کوب زون نه پاتنه راکي ټونو په ایرون د بت حالتو مګه ډوډی به د مګه یو ملګری او عبدالمبین موبین د با موټر ډک او وړو وړي زدا به هغه تلګلې د کورو باندې به با ګرزولې چیغه به ولس رازې غلاوي سي غلم ټولو تر سوال خوراكي موادم ټولو تر سوال مګه د جنگ په دوران د جنگ په حالت څوک وتا نه سوال او دوی څیش خورلې وای او تللمنه کابل تم نراتله ټولو ځونه او خېل دل هر ورځ شیدانی بیا مالط پاتیو بیا مالط پاتیو دا کی چم دا دا نه دا بیان کړل معلومات 23 وره بیان کړل دا بیا بیان خداي مژونديله خوشاله و چې چندال سپڅول دونه لري ز پینځه دوه زمان او یو زوي بیا بل زوي بیا سدري لورانه یو لورمه وخت خداي درې راک درې وړه یو زای نه نه ته ته دا او داخه مته تعلیم تحصیل کړی ټولو سره ولکه تعلیم خو کړای کنه درس ولسه او تعلیم یې کړای لورانو مې شریعت ویلې دغه کابل کې دغه دې کرځې په دورا کې په پاکستان کې په هور کې andet درسونه اله نور متباقي د لطه فاکولته دلته ولا او زمونه په فاکولته ملته لیوه او دا انفورمیشن ټکنالوژي مصر زوی مې غوېلې و دا حسابداری خاخه دې یره ته تاسو بل څه وای موږ یې صاحبداري ورته دا حساب بانکداري بانک ښاخه اقتصادي بلخه کې صدګنو بانکداري او بانکداري او غیر بسټری موخصله خاخه موږ د ځوان حال او څه درس نه دیلې درس نه دیلې دا غن نه لګي تعلیم نه لګي تعلیم نه لګي شواد نه لګي خا او څه اقتصادي وضعیت څنګه ده درس خپل په ټوله افغانستان کې کور نه لرم او په ویاله افتخار کوم چې نن له پکتیاو کور لرودین کڼه را پاته ده یغه کوم یو روزوند کول سمو پنځو ورو نه یو دا نور ځان دلته کابل کې نو ډیر پښیم خلکو ته ورکړل و وظایف وکي ولې خپل ځان تم چې نه دی کړی په ګدلېل شي دا یو خو دا چې د مغریش جمهور چې نه لول ماتمزو یو ویلې و راکی زوي مګ سرار لو کابل تل رجل پېخورنه نو د اخته روز او ډوډۍ د سمانو ما ته ليزه پلاړه تا خو مکتي شمنه دې کړې مګ ما د خپل ما ماګانو سره مقایسه کوي خډیر بات کای <laughs> مګ ما مقایسه کوي د خپل رئیس جمهور سره مقایسه کوي ما دی رئیس جمهور په ستاتہ کار کوي یا ما رئیس جمهور یو کور لري هغه په پنځم منزل کې mm. تیم لري یو کور په دریم منزل کې م مکران مك... کوم کورلار هغه کورم <laughs> به خرڅ کوم دوی ته موادونه په وکړم <laughs> او بیا یو کور په کرارهونیو په ګراوی په ګراو هغه ګراوی مې مخوڑله نو دا زوی مې راځک سه د پګې کېونه لمر چا په کلم د مټ باندې وای زبې افتخار کوم سه تاسو نو دوی افتخار کوي د ما کړه افتخار کوي مېربن مې سه خاده غریب خاده سه د چې عامالم نه د خبره لري خدای څخه غلام نه دا کړي خدای څخه رشوت او شانتم نه دا کړي او دا جهاد د اکبر جهاد خدای څخه واسط برابري او لاس دې بری او ته ونه کی نو په دو د لاس ورسې یو ته ونه کی بعد خا ډیرکې جنرال څخه د کورانا ژوند د مرمنې او د خاون ترمنځ چې څومره مينانه کې موږ روان کی مخه د مېرمه سره کور کې کار کاوه د کور کار نه لکه مثلا شپزي نور بخو کې سره هم کاری کړې کده نه تا کړې نه وله وله مخ باندې فشارو سره دا خذوبان درس وغویا هه هیڅ یو سبق نو ویلې د د ډاکټر صاحب واخه په مخ باندې د درس سیاستینه د لوی فشارو هه چې درس ولې نه پیوایه او سو دا موزی او التو سو دا موزی ورو کورسو نو په هر ځای کې په پارک کې لیک په پارکور کې دغه یو لوب هو ډېر خطرناک روان او هرڅه په کوشش کوي چې خپل خزي زلې زلې منډه به راکنه ولي ز دګه سبق وای درس په زګه دا کوم خو ما د موږ د کور په خوکه هغه ما د وخدو لري مکتب جوړ کړو د شو ا د موزي کورس جوړ کړو نو یې درس ورکاو یو څور زیات درس ویل نو حساب محاسبه زکه تر څو پورې حساب زکه نو منې دخ... خلکو لیکلایسوځي د پلانای دا, پلانا دا بستانای <تصفح> <تصفح> <خبرت تصفح> <خبرات. تصفح> نو زه م خوشالم زخه دا زکه چیرې د جنگ منګ تشیر لالم خط خبر علیه دا زخه خط را لیکم جواب کولای شي او خو بل ولې بل چاته نو ادارات وای په خپل به وای نو ډیر خوشالم خو یوش په <تصفح> دما زوي دما شر زوي دپ زنګوکو دیسال دیسال زی وېکله ملوه وا جکس وا دما زوي ختانانه د خویتام دکمه <تصفح> لس وړي زور ته چې کوم یو رختوم د زنګو هغه کا زنګو ما زان غلې وا چې اوس سړی ما ډیر خطرناک سړی ما وقوب روان دي ډیر زیاد غالي و... نو صرب وخت دیږه کوم دا دې کتابونه مې د الماری شاته واچوم ته پړ د کړ نو دا زې سیرت له وزفیره اللهم وای زما کتابونه ورک دی وداده او ها دا مال زه راکړم چې پیدا به وکم بیا به نور وو واخم و ها ها یو سوره دې خو دې خو اته د قصه ختمه شو نو سیواد مو زی پات شو نو شو دا مو زی پات سول بیا را باندې چارې زاو کړله چې د مخه خو ځای لاغه نه سره لیدا مختم ده ایوخه ایوخه روانه اوري ریاست شاسيته راپور ور کړيو بیا ریاست شاسي او وخترم اخر برتزور زه نه پیوایم صباح او خدایمانه وختات لري نه ویم قطم اخر م دا قصہ وند ورته کړی دا رقم ته خبره د ورور باط چې وست نن راته وایست دوټ کې زکړی نه دی بیا وایست دا اولک زنګوا او له خوب خوب وېخس نو ستا د دېرز دکې روباره ته وایست تکو فکر شینز دا قابونه ولې منځه دا قابونه میدرته چې دا دې نه دی منځلی ولې نه منځه داباس کوم ها ځکه ما یو څوک لیدلی و چې دا کور نه کو وس جنرال سبغه واخ ختیر سره هغه زوانیم تیر اسه غم لاړه کنه وس کړنه کله پُل کې ځکنه زواني قصه کوي کې نه کوي یا را وس قصو ته ملاقات شاد سره اخلاص او فقط مور او فلاريادو د دې مور او پلاړ يا دو د دې مور او پلاړ مله دې د ما مور او پلاړ مله نو کلهغه يا دو کله د خپل خپلوانو په کورونو باندې فکر کو او د خپل ځوان باندې په خمان نه یو زه خنه په خمان او اساس کومه هغه هم نه په خمانه ځکه څه د چا ډېرش تمانه په غلا او په چورو په چپاول کې پیدا کړی دی غوينه خره کوله لري نفرت لري نو چې د غوينه نفرت لري معنی دا ده چې ما تای دی بالکل که جناصې موږ وویل نو خیانت کولای یو دلیل به بلم درته شاید موږ به دومره پاک هم نو یو قانونو چې باید دلته د امارات کسان مو اوري او دوی دې موږ جوړ کې دا قانون یو سابټ د رائ فور میو هر کله بدا فرمي هر مامور د کوله کومډير بو او رئیس بو او وزیر بو کار سو بو د خپل فورما د خزې فورما او د ريک د زمونو ال عربو بو څه څوبره درایلارې منقول او غیر منقول mm -hmm. دب ما به پخپن نوم باندې سبته ولا د ښځو پونوم به مې چې ښځو څو څو شلري څمره غاڼه لری نی لری ششلري دا ټول درایب سبته ده دا, دا هر کال د تجدیدل د ب فسواني کې پرتاوه دا, دا, دا ورقه د هر چا فسونه کې پرتی کې نیچاوه نو کرښوټ خورلې والده به تېر معلوماتو یو ورکې یو مشاورو اغه موضوع دی غل جنجال سره غلی ما ویل یو دو درې سپیلې مول هدا زه داخله په استخباراتو کې یو بې غېدې کادر پرسونل نه د موږ د کادر پرسونل نه د ما دوه فرمې پیدا کړې و سپېو کې مه د ښځونو میو شو غبل کې د ښځونو بل شو دا ورورې وی ډاکټر صاحب دا چې د دوه ښځه کړې دي اغه ډېر په قا روزي او خلستان دوه دوه ښځه ولا کړې دوه ښځه اجازه نه اجازه نه و دي ډاکټر نجیب ورکړي یو څلیکه له عبدالحای خروش نمدې غیله خا د وېس او د ګوډن کیماس مایشکه کله که په وښه کې تور پر تور افغانستان کې چا تجاذن کوي واځي د خا خا د افغانستان او تجاذن نو مګ <مق> ته ایجاد نه وو او دا سبته درایي پر به هم مګ <مق> وی نه پېګم چې په نورو ادارو کې به وکړ نه به شاد وی به پټول کې به نو څه خل مګ کړی وایسه ما یو قال نه په قسط اخست یم په سبته درایي پر مې کړسولو کادر پرسونل نه په فرماره وکړل کومې کال زمان نه یو په 25 زره یو قال نه واخلل په قسط هم مې ولیکل هټر چیکس وسريخته اخسته د دې دوکواندار کې یو چا کتلې وسدلته قال نه اخسته کنه البته کتابچه دیږي کې پر تاسو قسمه قال نه اخستې مې څه زرو په ور کوم او قص له کومه کې دا زرو په کومه کې دا مقتنم کېده او دا خو کنه او بالکل هکار وزکې له هغه دا قانون و او غوخه پاندې طریقه باندې نه چا فساد کوي زوی رشوت خوري هر څه نه کېده جنرال سیف انسان البته پر ژوند کې لري ارمان د نړۍ یو ارمان چې تر دیو سو پر نه د پر سوای اوازه هم ما غربند پر ځکه چې کاش پرسی ته موږ د خلکو بې واسي غريبي فقر بې چارګي دا د ما پر ځکه دی لو ارمان نه څښ درته لکه څنګه چې دا خپل وجود باندې دا خپل پوسته کې باندې دا درد احساسوم دغه چې د هر افغان د هر ځوان د هر ظلمي د هر ماشوم د هر طفل درد احساسوم دې ته ډیر زوريګم ما سپروردیګار درمان پرکه چې الله د ټول غریب نادار فقیر شتمن کې پاک پروردیګار د خپل دربار ورکی په ژوند کې کوم اورز ده چې جړلې دي ډیر خفه کړي نه دي خپه کوي ګم ډیر زړامام زړه ډیر راضي زړه راضي خو لاند ماحالا برتزر سميګي په ډیرو حالاتو کې موږ زړه لیلې نو کله چې لا غن اتلو له افغانستان اتلو په خورت پاکستان نو لتر 500 ډیر زیات غریب راته ودرېده غري خو بیا مې دا خلک مسؤل درې سپټول پښتنې دی ټول د موږ خپل خلک دی او ولجېلم پهوري مخپل خاوره ده بیرته زر زر دغه خبره ده چې زر بیرته حال پیدا کوم او ولجېلم پهوري مخپل خاوره ده او که په خورتم زموږ خپلو کورونو کې خپلو و پامینو سره وسېګم او ریښتیا دغه سوال څور لس کاله ما په پاکستان کې تیر کړو او ډېر شاندار ژوند مې وکړ อัลتم دقالینو زو اول منشیوم دقالین په قالین پروژ سره یو ترکمنو هغه د مامولګری او اقل نو مې په قصته راخستو هغه مې بیا ملګری سو بیا روسم څه التای زمنشی سولم اس په نوم منشم مد لاس بجورتلم دو بجې رخصت ولم خو هغه 15000 روپیه تنهای بهانه ما ته جوړ کړو راي هغه را کول نو بیا مورست خپل قالین زداک خاندو خر سوال نه خر سوال او مديريات اداره دا ټول مزد کړو ورونه مم را سره کړ خپل مسکه ولا کېدلم په یو کال کې مګه تا درس لا کارو یو ملګری مې شریک و زرا کل س جدا شو نو درس لا کوي درس لا قیمته دو نیم دو نیم لا کې ماشولې کلدار او ښه کلداري قیمت لري نو په دا رقم باندې مګل ته ځوند ا ته خځوان دمکه خراب ځوان نه مو نه کیتیاجن او محتاج نه او دی اړیفه ده پاکستان نه نه مزبوند خو ښه ډیر ښه او بچونه متا سلم په دغه رقم ښه ډیر ښه یو ورځ ډیر زیات دی خندلی زیات دی خندلی او وایره کاش کې دا شی ورس بیا رابند شي ډیر وخاندم ډیر خوشاله ما کوم ورځ خندم الله ډیر کله کله ځان سرم خندم نو ټو کومه خرابیا شي بس د کل یو داس ټو خرابیا دي د وردا ګویا دی منګالویا دی چار ټوکی دي د خلګي د بغس خوونو پکې ټوکی کړه چې هغه قوم کې چې منيغه بخ بخ بیا خلګي و ټوکی بس سړينو ټوکی خرابیا شي به ورته خاندم خپل به کوم ټوکه مو جنرل سره کې کړه کله په فامیل کې بلشت مجلس کې راسته و وډر <laughs> دیر ته وکوم زه خپل کورنۍ سره شامل سره خپلوانو سره ورونو سره دوستانو سره مېلمنو سره ټوخه کوم او ډیرته وای ډیر راتوي ځخه او ډیرته وای ځخانه کې جنرال <سؤال> سیب ډیر زیات مننه کوم چې وخت دی راخه خبرونه تراغلی زموږ بلنې ومنله علاوه ژوندای له حالت روغ صحت در کې او خږي خاطر لري هغه د بخاني دورې یادونه چې زمونږه البته غختل مشو او غیره ته وای بخاني دورې درته تازه کړی بخاني تاریخ درته تازه کړی خدای مو خوشاله باد برېل زیات مننه کوم خدای مو باد درک مننه خوشاله اوسېږي قدر منې کوم له تاسو سره هم ډیر زیات مننه کوم چې تر دې دم مخبرونه وې د تربیه او بل خبرونه پاک رب سپاره په مخه مخه خو por la lei.